تلاوت نه وروسته د هغې لوی ذات چا چې موږ له ژوند راکړی دی، چا چې دا کائنات جوړ کړی دی او بیا یې موږ ته په دې آزاد وطن کې د ازادۍ سره د ژوند راکولو دا موقع یې رانصیب کړې ده. ډېر خلک دی هغو ملکونو کې اوس هم چېرته د جنګ جګړې، څوک به د ازادۍ نه محروم وي، څوک به په جیلونو کې د هغو نه چې تپوس وکړی شي د هغې د ازادۍ اهمیت پته هلته کې لګي. هغه لوی ذات چا چې دی اسمانونه او ځمکې پیدا کړي دي، د دغه وریځو نه چې دی وغواړي باران راوری، صحیح ده. اسمانونه دا لوی لوی اسمانونه په غیر د ستنو ودرولي دي. د دغې لوی ذات په حمد و ثنا دپاره زه عادل او د هغه ملګرو ته په دې شعر سره دعوت کوم چې راشي او ستاسو مخکې حمد باری تعالیٰ پیش کی. کونین کا مسجود ہے معبود ہے تو، کونین کا مسجود ہے معبود ہے تو، ہر شے تیرے شاہد مشہود ہے تو، ہر ایک لب پر ہے تیری حمد و ثنا، ہر ایک لب پر ہے حمد و ثنا، ہر سوز میں ہر ساز میں موجود ہے تو. عادل او د هغه ملګري. ذکر د سبحان کوم صفت تپاک الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. ذکر د سبحان کوم صفت تپاک الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. پیدا چې انسان کړي کامل یې په ایمان کړي، پیدا چې انسان کړي کامل یې په ایمان کړي، ادا یې کړه ته شکر شه الله ته په سجده. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ذکر د سبحان کوم صفت ته پاک الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. د رزق دی مالک دی د ټول عالم خالق دی، د رزق دی مالک دی د ټول عالم خالق دی. ستا روزي رسان دی ورته تا وکړه توبه. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ذکر د سبحان کوم صفت ته پاک الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. دا ځمکه که سیندونه د رب ټول نعمتونه، دا ځمکه که سیندونه د رب ټول نعمتونه، دا ټول د خدای کرم دی د مخلوق لره پیدا. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ذکر د سبحان کوم صفت ته پاک الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. ادا چې کړم شکر هر وخت یې وکړم ذکر، ادا چې کړم شکر هر وخت یې وکړم ذکر، لاک لاک شکر گزار یم سربنوال د خپل مولا. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ذکر د سبحان کوم صفت ته پاک الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. ذکر د سبحان کوم صفت ته پاک الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله.